بس مش ګرز بس هاشم علي صاحب کم ذکر ډیر ثواب لري ترته الله اله الا الله وای خپل ذکر را وشه او د الله بندا ابراهيم عليه السلام هم دغه ذکر کوي موسی عليه السلام هم دغه ذکر کوي محمد رسول الله هم دغه ذکر کوي ته بیا د کوم خوا په کرا لچ بل ذکر غواړي ار چاته نه ولاده ذکر خواندور کې د بخاری او د مسلم او د صحه او سته او د قران دینه ولاده چې بریلوی جوړ کړي درود تاج نه دی درود تاج وای دای درود را ورشه چې ډیر ثواب لري هغه ول نه وای چې ابراهيم عليه السلام وای هغه ول نه وای چې موږ په منځ کې وای هغه ول نه وای چې پیغمبر عليه السلام ابو بکر صدیق کو یو لک ساعه شل سلر زر صحابه کرام په منځ کې وای هغه درود ول نه وای بس په ناولاد درود چې ګرځي ته یو ناولاد درود را ورشه په هغه درود کې نو بریلوی را ولاړ سو یو مولوی صاحب را ولاړ سو د پیغمبر درجه د الله سره برابر کړی دا نو څه خبر دی چې زه اوس خدای راضي کوم هغه شرکیه الفاظ شرکیه کلمې شرکیه توري پاکي سړی مشرکیږي په دغه تورو باندې ښکاره د هغه توري وای روایتو کې راځي خلک کوشش دا کوي اوس خلک نه دي پر تاسو وای یا غوث اعظم یا غوث اعظم شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله مبارک وش غوث اعظم ډیر غټ سړی وو ډیر غټ الله والا وو په دې کې وزر شک نشته وز دیره ولاړی چې پر تسپو باندې یا غوث اعظم وای صحیح سو وز دې چې ته ولې نه ګورې غوث اعظم په چش غوث اعظم سوی واغه په داغه تور سوی پر یا غوث اعظم هغه پر لا اله الا الله سوی ولو نو چې هغه پر لا اله الا الله سوی نو تبیا ولې هغه تور نه وای عقل څه شی دی کنه دی بس دا مې اوریدل ته یو د شی را وشه چې ډیر ثواب لري کله کله مسجد ته څوک راځي مولوی صاحب مسجد کې ضرورت یې موږ یار لچن دروازه خرابې د نلکی خرابې یا مولوی صاحب بل شی را وشه بده په میراب کې د مولوی صاحب مسله غواړي دا ټول د الله کور دی د الله کور دی بده کې وزر شک نشته کته دا وای چې هغه مخزه خشت راوړم نو بیا به سیمټ څوک راوړي صحیح کته وزه خامه خاص سیمټ راوړم بیا به خشت څوک راوړي بس ود کم شي ضرورت دی دا پرکه بس چې په مایو کار پرسو زپدې ډیر خوشاله کېږم دا څنګه زبردست خبره ده صحیح